وای چې په ژوند کې د مور نو کو قدر پس ته مرګ یې بیا مجاړه په قبر هنرمند سره تاسو آرټستان سره مونږ خبرې کو او تاسو مونږ لاله په لاس راځي چې کله تاسو بګار شي اداکار پرې دی خوش قسمت زه په دې ما هغه فنکار نه پاتې کیږي چې کوم تر له تا پورې ورسی او دا غا لا پاک دا شی نصیب نه کیږي یا الله توبه د مور نصیحت ته پنځیش کاله تا وره ده او چې دې پرې خو دې بیبي بیبي ښه خوشاله ده زمون کور کې اوسه پوری ټي وي نشته ته به نه مانی او خلک هم غار کړل خلک هم نه دي غار کړی مطلب چې سړی ودا سوچي تاسو فلم تیار کړی تیار یا لس ورځو کې جوړیږي دې پیسو برکت نشته دي ویم زمان نوم پیخورې بدماش دی او پیخورې بدماش د پیخور د خړې خاورې نه جوړ دی ځان پوی کا اوس کافر وشي شراش پیسې پکې دي سوال هم نه پیدا کیږي چې کروڑونه روپۍ امراله سوګ راي کی مجه نه کوم دا خو خوشې کار دی یاران ته وی چې راځه واپس یو نه ما سره هیڅ هم رابطه نه کړی شکر الحمدلله داسې تکړه یاران داسې تکړه وای چې په ژوند کې د مور نو کو قدر پس ته مرګ یې بیا مجاړه په قبر ویم زمان نوم پیخورې بدماش دی او پیخورې بدماش د پیخور د خړې خاورې نه جوړ دی ځان پوی کا بسم الله الرحمن الرحیم عزتمندو دا وخت ما سره په څنګ کې ناست د پښتو فلمونو یو ډایرکټر یو آرټسټ چې پنځیش کاله دفن په دنیا کې وخت تیر کړ د دې ریکارډینګ مخکې مو سره څو خبرې کولې نو د یو نفرت انتها وه چې د دغې ملګري په زړه کې وو د آسیس په حواله چې کوم ته موږ اکټینګ وایو دا ملګری چونکې پنځیش کاله د دغه دنیا سړې پاتې نو د خبرې زور هم لري ځکه چې دې د هغه ټولو تکالیفونه د هغه ټولو ستړو نه تیر دی او نن د کنارې کشي اختیار کړې ده دا کار نه فدرمنو بلا سیریز ډرامې بلا د پښتو ډرامې او پنځه فلمونه ډایرکټ کړي هم دي او تاسو به په شکل صورت هم پیژنئ چې ځینو مالم یقینا چې تاسو به پیژنئ کچکول خان یو جهان من ډېره مهرباني موږ اکثر کوشش کوو چې ستاسو هنرمندو سره ستاسو آرټسټانو سره موږ خبرې کوو او تاسو مونږ لاله په لاس راځي چې کله تاسو بګار شي اداکار پرې دی او خو چې په جو بن کې نو زموږ تاسو ته رسائی نه کیږي یا کله موږ چې ته کوشش کړی دی نو موږ ته څه ریسپانس نه دی ملو شوی تاسو مونږ لاله په لاس راشي چې هر څه ته تیلي وخې تا ته سو وای چې یو دوه درې ډیلاکونه راته ووایه کچکول وایي زه دغه ډیلاکونه هم نفرت کوم په ما ښه نه لګي اوس دا ښه نه لګي د دې څه وجه نن موږ د دنیا یو څو ساعتونه واغېستل په هیله د دې معنی چې د کار سره تړلي خلک خپل ژوندونه د کار لور کې او یو وخت داسې راشي چې دوی بیا هغه کار ته ډېر بدګوري کچکور خان سنگه السلام علیکم څنګه حال دی سر ژوندې لره تا خو بلا کار وکړو بال بچ شته او جی او مال خدای شته مونږ خلیل مومند یو جی دې لخت خو مومندان د سره نه راځي زما خلک ته یوازې نه نزوم یوازې مو په دې خو زما فیملی میټر ډېر ولکه دې د وجه خو لکه زما چې کوم وخی او چاته چې ما وعده کړی و هغه او بس یو زما کس دوه ما سره فیر کیو باقی خلاف کچکول یو وخت ټول مومن خان بلړه او جی بالکل صاحب دې سدي خبره توڑ بده څنګه کو توڑ دا چې بس داغه وجه دا و چې زه بس اصل کې د پلار مشرې زویو ما او د مورم نو بس لګدا سي نیازبینو منو هغه به خبره اګنور کولې چې زه بس چاته به مل دا زړی دي مخکیم کړی اوس کو نه کو داسې سیستم کې دا بیس پچی بیا چې هغه یې موکته چې بس اوس نه کلاریږي ستړي شو ښځه مو بچی مو مور او پلار مو خاندان مو نو بس بیا دې د وجه څه پیسې را پکې پیدا کړې څه مهري تور خوش نو پیسې خو بس تا ته پته یوسف جان صاحب خپل هم دې فیلډ سره مطلب تاسو ریلیټډ یې بس هغه وختي تور هغه لین دین خډېره پیدا هم کې او خډېره لامړلې فنکار په اخر کې اسوده خال نه پاتې کې کچکوله ستا په دې باندې راځي صدا بچا
زما رائے دا دی بس دا خو ز لګه ز خوش قسمت یم خوش قسمت ز پدې ما اغه فنکار نه پاتې کیږي چې کم تر له تا پورې ورس یو دغه لا پاک دا شی نصیب نه کیږي الله توبه ز خو د سې ټایم کې د کار نه کیناره کښوم چې فلم انډستری زما په لاس کې و ما د ډیر مرګري و چې لیل کې یو د سې ساړې توبه ګر شي چې یا سنوز یا بیمار شي یا سمسه ته څه پرابلم ستا خور سره په لاس کې دی مثال خبره په یار امیاش کې ارشد سلیمه ما سره ټیکا و پورا کال نو 15 ورځې پس پا یعنی میاش کې به یو شو زما دلته کېده دا چې کوم دا شاته لګوږي بچي وي دا ټول خان خپ جوبن کې دا ټولې شوګانې زما وي نو زه په دې شي خو ډېر خوش قسمت يم دا خدای الله پاک ډېر لکه ډېر شکر دی چا دې منل تا ته خو خلکو دا د نصیحتونو سم غرونو درودي نو مېن شیخ ما تاسو ویلې چې لکه بس دا قدرت دا الله د طرف نه چکل یو عمر وشي کنه جی لکه ستاره کې به یو دغه پیدا شي د سړیر ارسم په خپل سترګو لیدل یو عمر یو جدا شي چې کله وشي بس دینه به ډېر تور شي مور مې ډېر خپه کېده نو بس هغه بیا ما سوچم کوم مله او زندگی د سپتن لګي مرګ جون خو پته نه لګي نن سبا خو دسه وخت یې چی سپتن نه لګي دا په بډاوال او په عمر په سیوا نه ده موږ دسه دسه خلک ولیدل چې سړی د بل پته مې چاله کده بندوبست کو کفن بل لروړی یو نمبر د بل شي نو بارال دغه خو د مور مې منل مایل بس هغه خپه کېده نو د مور نصیحت ته 15 کاله تا واورېده اوس چې د پرېښودو بیبي سره بیبي ښه خوشحاله ده ډېره خوشحاله خپل فلمونه به یې وتله نه زمونږ کور کې اوس پورې ټي وي نشته ته به نه منې خلک هم غرق کړل خلک هم نه دي غرق کړي کور کې ټي وي هم نه پرېږدي واغه شي اولس تک زمونږ آزاد تاسو هم لګه زمونږ چې کوم لګه اوس د فیملی ممبرز دي لګه دا تاسو وګورئ لګه دي د دې شي خلاف دي لګه په تاریخ خان ته وایم چې ډېر درنې جوسې دا وخت موږ سره هم ناستې دي اثر تا او دا مې مالت دی والا دا مې ترور زوی مې دی او خې مې دی د خبر مې رور ولاړ دی د کمپلیکس هسپتال کې دی او دی تاسو چې کوم کلتور راوړو کوم سیزون ورځ تانه تراخه تاسو نه بالکل نه کوم خو اسه دا کوم کلتور چې موږ په فلمونو خایو د دې خو زموږ د پښتو سره څه تعلق هم نشته دا به کله بدلیږي دا به کله بدلیږي دا نشي بدلی دی جی دا بدلی دی چې نه جنه کې راواله مو د پښتو په نوم میګاډه کوم دا بدلی دی په دې نشي دا کلتور شي دا سکرپټ دی خلکو ذهن کې مخ کې نه دی بس دا یو سو اکټران دی چې دې کار کوي نو بار زینو کې فلمونه جوړیږي بار زینو کې انډستری نه دی آی کا فلم لیکي هغه سکرپټ لیکي په سکرپټ کاسټ کوي او زمنګ دا زمنګ دا خو کاسټ الریډی شته هغه له با سکرپټ لیکي نو هغه سکرپټ صحیح مثال خبره فلم کې سلوري روغان دی نو فلم سٹارټ دی چې یو فیملی یو خی ویلنان او خی گاډی راشي بیا د یو ویرو انټروډکشن او خی جنې منډه وای سړی ور پسې بیا غبلی رو چې د انټروډکشن او زما بسنګ چلی بیا د هغه انټروډکشن بیا د بلی د کې انټرول شي بیا اند کې لګ غلط فهمی پیدا شي وایند اپ کی او زی شي بس دغه کہانی ده مطلب چې سړی ودا سوچي تاسو فلم تیار کړی تیار یا لس ورځو کې جوړیږي کشکول خان اوس پتا سو دی دنیا نه راوته یې کنه دا سیس بسنګ ختم شي چې موږ داسې مایری فلمونه جوړ کو چې دا غینه دا نوی کولم سی زده کی دا خو تبا ده تاسو ګوره نوی کول چې کم دی جی نن سبا سل کې دور دی د سوشل میډیا دا خلکو نه فلمونه ایر دی فلم سو کم نه ګوري سم مخصوص تب کشته د سرشکی والا ټانګي والا چې ته چرس مرس کی نن سبا خو نشي ډیره به ته حشره وتی سوک سکه سوک ګولې او یو شی او بل شی مختلف نشي راوتی دي هم دا یو سم مخصوص خلک دی لکه سم مخصوص خلک دي چې لکه مطلب داره بس هغه فلم بین دی راځي فلم ګوري کم چې زمونږه دا نه وي مثال تعلیمی یافته کم خلک دي دا خلک ټیک ټاک او دې شي نو تباہ برباد کړي دې ته د دې کې د نصیحت ضرورت نشته دې لپاره ټیک ټاک کې اوس مولیان پکار دي چې دې ته نصیحت وکړي او رکنه جی کچکول اوس خو لاړې شه دې پرې خو دا یاران ته وی چې راځه واپس یو نه ما سره هیڅ هم رابطه نه کړی شکر الحمدلله داسې تکړه او بس مطلب دا چې دا خو زمونږ هغه چرته سورج کې پوجاري خلک دي په خبره ورسېدې خو ما ماته یو قسم کړی ما ویلې ویم ټول عمر ما پیسې په تاسو لګولې دي مثال خبره یو عام خبره ده کفر اس کہتا سر یو سړی په دیاړې کار کوي ما پیسې ورکړي کوي یو اکټر دی ما پیسې ورکړي اغله جامع ما غسی اغله پیزار ما غسی اغه واسکټ زما چولې
نو مې ان شاء الله نن نه پس ما هم دا قسم کو دا سه قسم مې کړې چې په قران مجید مې لاس خېده دا سه قسم مې نه کړې چې په خله مې ویلې نو ان شاء الله دې سره مې دا لوس کړې وم گاډې به زما یې ګرځم په کې ز سپینه جوړه به ما چوري او جی سه به جی سه براته تاسو کوي یا ورې کړه یارانو نه خګې لمه یاران خو نشته هغه مشران چې کوم نصیحت کوي یاران شته دا نه چې نشته وخت سره دي د دې فیل یاران تکړه دي که د دې فیل یاران دلته پاتې شو بس ختم اوس دا زما ګاونډی د امیر صاحب د ته مې ویل د خیر عمرې له به ځمه عمرې نه چې څنګه راشم انشاءالله وخت به لګوم الله پاک به ما نه ډېر ښه کار لري انشاءالله تر مرګه پورې مې ښه پخه اراده کړې او انشاءالله کچکول خان دغه چې کوم ستاسو د دنیا کوم ملګري کوم ماحول دی کې منافقت ډېر منافقت خو بے تحاشا دس منافقت تے پکی ٹک ٹاک ویڈیو گا نما سرشتہ زڑے بیا ما لری کی آئی اکاؤنٹ ما پرائیویٹ کو نزل آدم سر ٹائم کی ما زڑی ویڈیو گا نی کتے ہیں چیتا ویڈیو گا نی ہو گورا پا دیکھ دس مرگری ما سر بناس پاس خوڑل سکل آر یو شے خوڑل ابی ام منگ سر سکل ابی ام ما سر اگر زی یو خو وقتی دس یو شو با وچا تا 20-25 لاکھ گروپو شو با وچا تا فلم سیٹ با لگی دل یو فلم با جوڑی دو جزا زاڑے کلیپو نا دیکھ زاڑے کلیپو نا میکاتا نو آئی که چاکم زما مرگری چی چا سر منگا لکه زتا تا نشم بیلی سس خبر داتا یادو ما دو باوی امانا مثال خبر دا خلقو اگر اکسپریشن اگر ویڈیو گانو که زوز گورم چا اگر ما تا کم غصه دی پخوانی غصه نا پخوانی چې د تا ګور او د به معنی څنګه دا کار د سکه اوس د به څنګه د سکه هغه اکسپریشن از اوس ګورم لګي مې دا وګوره نو دې نه غټ منافقت څه شي دی چې سړی خوریم ستا سکیم ستا ستا ځکه ناست مې د خپم ستا غوندیم او بیا ستا خپم وخی دې نه غټ منافقت شته کشکول به یو تاسو کوم څه تاسو د دنیا پر خیره که تاسو کام خیل کې بستا بچي وي چې د فیلډر اعظم یا نه وي کول کې د سیز لرزي تاسو زما کام کې خود سره ما خو بچي لا واړه واړه یو ورځ زما د مشرې زوی دی اوس خو شکر دی تقریبا د 18-19 سال د عمر دی هغه نه مشره جنۍ هم شته بیا ورپسې داسې سټیپ وایز دی کنه جی نو د مشرې زوی مې چې کوم دی نو یو ورځ راغی چته تلی خور کرم یا بل چرته تلی چته ډرامه ته دا واړه خی کنه راشه هلکه پلار دی وګوره یا د اکبر ګاونډیان هلکه راشه پلار ډرامه دی راغلی نو زوی مې راغی نو ما له وچې پلان کیږي کې ستا ډراما نو ډرامې سره په ماستر کې راوستې مې ګوره که بیا دې دا خبرې وکړي نو هغه ورځې نواله تر نن ورځې پورې ډرامې قتل خو لرې خبره ده چې هغې دا شوق هم نه کوي او بیا چېرته هغې دې طرف ته هغې اوس ما ته الټه نصیحت کوي لکه د کوی خټه په کویو لګېده ښه ډېرې هم ګټلې دي او ښه ډېرې ملزوجې دي مثال خبره خو دا پیسې په چې خلک وایي په کار نه راځي نو ولې هغه هم دا پیسې دي هر عظیم داسې په اسانه یعنی شو دا وشوه 15 لکه دی ولګولې 50 لکه راغې تا مخې ته پرتی دي بس ته بیا لوزه هم هغسې یو سړی به راځي والله بس دا چل دی برکت یې نو برکت خو نه د دې خو برکت نشته کنه دې پیسو برکت نشته دي اوس کافر وشي چې راشه پیسې پکې دي سوال هم نه پیدا کیږي چې کروڑونه روپۍ هم راله څوک رایې کړي نه کوم دا خو خوشی کار دی بس تم کو ناپوئی بورت ہوئے ما یا چلو بس کار ہوشو خبر ختم دا اخری اخری پیڑو کے لازم سرکاری نوکر ہم وے او سرکاری نوکری لے دم دغه کڑو دیڑ اخترا لے اس پوزیشن نو بس اس خدا پوزیشن دے چی بس ست ترتیب بالا سم کی انشاءاللہ کس طرح روان دے کیس میں روان دے سروس ٹریبیونل کے پرون میں بس لک سے کیا ڈرم شوی خو چونکه مسلمانی دا بار جزمون فیل کې لګ منافقت زیات دی بار لګ په طریقه دی مثال خبره نو د دفتر نه مسلمان راغی نو هغه ته جدا شوګان او دا وغه دا جج تیار لیټر لاس کې نیولې او ری وسی نو هغه پس بار لاړم د ظالم بچیا ستاره تنخانه تنخا کټ کیدا خو هغه جج الریډی ویل چې دومره مده ته مده سی وګرځې دې ستا سزا داد شي مطلب سم مخصوص 15 سال ډیر عمر دی 15 سال ما سرویس وکړو مثال خبره زما له سی پی فنډ تاسو سره پروت دی او تاسو په نه ورځی شوټی تاسو دو میاشتې حساب کړی دو میاشتې حساب کا نو دو میاشتو تنخواه کټ کا یا زه رانه نم دا ټوله تنخواه کټ نو شی بیا تاریخونه ته شی جیر علی کوټ ته ولېګل او چې خارج شو الته نه خارج شو وی ای کوټ ته بزی نو تاسو دغه خپل واساسات سره د سر کوم افسرانه بالا دي او که نه مانی نو بیا به واپس بوزم ان شاء الله قدر منو زبس یو جمله مې به ردین د دې واتس اپ نمبر تاسو ته اکدم دې سړی پینزل لس کاله سرکار نو کری هم کړی دا خو بیا با قول د کچکول خان چې نه پوهی وا چې دې پینزیش کاله یو داسې میدان لور کړ
چا میدان لدی اوس خنو ګور نور خبرو کنه زما او بارال دا نمبر ز تاسو شریکوم د کچکول خان د ده نو کرے په لړکی کتا د سره منډ تر ډوال شي نو ضرورت ټلیفون کې دا نمبر سره لیک شي جی 0314 358 60 یو زل به وو 0314 358 60 اخیری ہوتا پوس لرازم اخیری اخیری تا پوس ندی د سکرین دنیا سم رانا رانا اخکاری کنا او د دوپړو باجو ډکی کی ترانا ډکی کنا جی او دا تور سره پکې تاوی کنا دن ندی دنیا کې تاسو پینځیش کال تر کې دغه رانا کې مست یری ولې دې رانا کې سر جی بس لکه مطلب دې داړو دې تاړو رانا وایا مو دا رانا چې کومه دا کنه دا رانا ولې نه دا تاسو دې کلچ تاسو په سن محل کې کې نه کنا جی د پردې رانا ا د پردې رڼا ستاسو پستر ګورازي نو تاسو ته رڼا ښکاري الا کیا رڼا نه ده هغه ټوله توره تیاری مکمل تیاری یو سړی بل سړی ته نه ښکاري او د پردې رڼا ستاسو پستر ګورازي نو تاسو ته د فیلډ رڼا ښکاري خودی کې رڼا مڼا یې سم نشته دا تشه دوکا ده د عمر پدې حصہ کې چې قدر منو لا خدای دې ولا جنور کې دین دې خدای پاکوز نه کې کار والی په معاشره کې کم ځکه بیګاړ نشته چې پاتې کار پکې دي فلمونو کو معاشرہ نور کم خروانہ دا چیتا پکلا نور ہم دا شان فلم نہ جوڑے چھ پائے کہ صرف لہو و لاب دے ڈیر پخوا منگ دے خلاف دے جہاد کوشش کرو آ مو صرف پدی کڑو چمیا رسیبا کپ سکرین کار کبے نو منگ ہم پدی سکرین کار کو دا کیمرہ چلی گی سب پکے منگ کھائیو بس دا خے استعمال کے دا معاشرہ زخمی دا پر اڑخ کے پدے کے ڈیر تکالیف تھی ڈیر ازمختون دیو ڈیر امتحان نہ دی دا کم سڑے چھ خان دی دا خان دینا پخدے دا جاڑی دا درانا سڑے د تیرو سره مخو پینځیش کاله پس نن دې رڼا تراغې اوس وته هغه رڼا تور ښکاري دا هم د داسې کدا زه ډېرې موې تاسو نه منې خو نن چې کچکول څه وایي په خدای چې تاسو ټول پې منې د پینځیش کاله د هغه قافلې مرګرې پاتې دی چې په کم یو کې هر یو سړی په یو ګرداب کې ګیر دی کچکوله ژوندې برکتی شه موږ خوشحاله شو چې تاسو سره موږ ناست وکړه ډېر ډېر مننه زه ډېر زیات خوشحاله شو ما تاسو له تکلیف نه درکول زه به خپل درغلی وم او چونکه بس هغه مرګری ویل بس یوسف جان صاحب درزی نو هغه درزی ټکه ما نه شو ویل شنه دی راځي مې جی بالکل موست ثانک یو سر ډیر مننه ډیر شکریا او د ناستو خاغول هم ډیر زیات شکریا دا کوم تا زم دا خبره ترې وره دي دا درانی دی او دا خواګ دی ندی پغه کې چې کم بچی راغټ شي خینن به جی ډیر ترون وی دې په غلطه دې پنا په هې کې تر دا شازلمی دوباره تاسو مبارک شي درمنو د خبرونه سر ترسي دعا کوي چې کم نور مرګري هم په دغه له لاب کې مبتلا دي دعا وته کې چې الله پاک اغي ته هم دا توبه توفیق ورکي او دا سي کرامت خلق ته جوړ شي چې صاحب چرته کې کینی او درنا خاوندانو ګرځي